السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ښه وو. نن ویډیو په دغه ټاپک باندې چې موږ څنګه بغیر نمبر د فیسبوک آیډي جوړې کړو. نو ویډیو به تر اخره ګورو، ویډیو سکیپ کوم. ټول به اول به تاسو پلی سٹور ته لوډ شو. د ایمیل به سرچ کو ټیم میل. دې ته انټرفیس شو کوم. دا ایمیل به تاسو ډاونلوډ کړئ پلی سٹور نه. دا مو ډاونلوډ کړای زه اوپن کوم دا اپس. دا چې کله اوپن شي داسې وړوکی کې ایډز تاسو لرو چې پر اکاونټ کې کراس نشان باندې کلیک وکړو، دا ایډز به ختم شي. تاسو د کراس نشان نه د جیمیل بدلولی شو چې نه وي خوښ. دا که تاسو په خپله نامه باندې جیمیل جوړوو نو پنسن کوم نشان دی په دا باندې به کلیک وکړو. دا تاسو خپله نامه ورته ولیکو چې کوم نامه باندې تاسو هم ایمیل جوړوو. پر اسی آپشن به کلیک وکړو، تاسو ته به ایمیل تیار شي. یا پر اکاونټ کې کاپي د کاپي آپشن باندې کلیک وکړو، دا جیمیل به تاسو ته کاپي شي. دا ځنه بیک به شو فیسبوک له. فیسبوک کې لاندې سره کریټ نیو فیسبوک اکاؤنٹ دی دا لیکلي، دا باندې کلیک وکړو، نیکسټ پې وکړو. دا تاسو فرست نیم ورکړو چې کومه نامه تاسو آی ډي جوړوو، لاست نیم. دا تاسو خپل ډیټ اف برث ورکړو، میل به ورته انتخاب کړو. دا به تاسو ځان نمبر ورکړو، یا انسي نمبر چې وي، که هر نمبر وي رونګ نمبر تاسو ورکولی شئ. دا نیکسټ پې وکړو. دا به تاسو سټرونګ پاسورډ ورکړو، چینج سو ناکام پاسورډ کې نه وي زیات ورکولی شو. دا پر سیګن اپ آپشن باندې کلیک نه کوو چې کوم نامه ته کرښه تو کړله دا آپشن به کلیک وکړو. دا لږ لوډینګ خلي نیټ مساله و. که لایک آپشن باندې کلیک وکړو، دا تاسو که نوټ نیو وهو که سیو وهو اوکې به وکړو. زه کتلی شم موږ چې کوم نمبر ورکړی چې دا نمبر او ټي پي چې کوډ، نو دا نمبر همېشه نشته، پرایویټ مې ورکړی و. په دا کرښه مې ته وکړه، په لاندې آپشن به کلیک وکړو. تاسو کنفرم په ایمیل لاندې سر له کوم آپشن دی په دا باندې به تاسو کلیک وکړو. نو دلته به جیمیل چې کوم پیسټ کړی وي به تاسو دلته هلته کپي کړی به پیسټ کړو. نو په دا باندې په دا نوم باندې مو اوس نور آیډي جوړې کړي، په دا باندې بله نه جوړېږي. زه ته یو بل جیمیل وړم د اپس نه، دا به کپي کړو، واپس پې ته پیسټ. کنفرم آپشن باندې به کلیک وکړو. دلته به دا اوس د جیمیل له او ټي پي راوړه شي. د ایډز به کاټ کو، پر اکاونټ کې کراس نشون دی. نو دا او ټي پي دا ځای تاسو کاپي کړو. دا بیرته پیسټ کړو. تاسو کنفرم باندې کلیک وکړو. تاسو ته به آی ډي لوګین شي. ته تاسو پروفایل هم ورکولی شو. زه پروفایل نه ورکوم، سکیپ کوم یې. اپلوډ کانټیکټ په اشنا خط کې لیکلي، دا به کلیک وکړو. تاسو په سیم کې څومره نمبر وي او هغو فیسبوک اکاونټ نه هغه تاسو سره مخې له بیا راشي. تاسو له فرینډ راوړه، که دا تاسو سلیکټ کوو نو دا باندې کلیک وکړو، که نه سلیکټ کوو نو سکیپ وکړو. زه سکیپ کوم، زه ساین اپ فرینډ کوم. تاسو په یو باندې ته کلیک وکړو، سپورټ مو ته کلیک وکړو، اوکې به وکړو. تاسو به آی ډي کې لو شي بغیر نمبر. تاسو څومره آی ډي جوړولی شو د ایمیل په ذریعه باندې تاسو آی ډي جوړولی شو. زه اوس تاسو له د هغه ایمیل هم چې کوم چې ما ایمیل دی چې کوم مو د اپس نه راخسته و تاسو کتلی شو ما ایمیل دی
نو که ویډیو خوښ شوي در سره لایک کړو او مخکې ملګرو سره یې شیر کړو. که زموږ د یوټیوب په چینل باندې نوي وو چینل هم در سره سبسکرایب کړو.